په مورد کې دوی وړاندې کړی دی او کوم خدمت یې کړی اشارات یې لګولي یا نور پروګرام لري یقیني دا د ستایلو دی ځکه موږ او تاسو هره ورځ ګورو چې د کابل جلال آباد په لویه لاره باندې په ترافیکي پیښو کې زموږ هیوادوال ژوند د لاسه ورکوي شهیدان کیږي که په نورو لارو باندې وګورو تورخم جلال آباد لویه لار ده په دې باندې هم موږ او تاسو شاهدان یو چې تقریبا هره ورځ یو ترافیکي پیښه رامنځته کیږي او د هغې وجه دا ده چې په خلکو کې عدم پوهاوی دی نو په ځای د دې باندې چې په سړکونو باندې موړي جوړ شي جمپونه پې جوړ شي په دغه باندې د ترافیک نښو علامې ودرېږي خلکو ته عامه پوهاوی ورکړی شي خلک دغه ترافیکو په قوانین باندې پوه شي نو نتیجه به ډېره ښه وي او د دغسې پیښو مخنیوی به وشي دغسې حادثات به په آینده کې مونږ نه لرو او که ویم لرو ډېر کم به وي نو دا کم خدمت چې دوی کړی د دې ممنون او مشکور یو ترې مزید غوښتنه ترې کوو چې ولسوالو ته کومې لویې لارې تللي دي یا همدارنګې تورخم جلال آباد لویه لار ده د کابل لویه لار ده دلته په ښار کې څومره ضرورتونه وي باید دوی دا په نظر کې ونیسي او دوی هغه خپل خدمات وړاندې کړي او د خلکو ژوند وژغورل شي It's for everybody who's using the road. It is safety for people who are walking on the road, safety for old people who are walking on the road, safety for children who are walking on the road, safety for hawkers, shopkeepers who are selling, small fruits or garland, all sorts of things. This sort of life is what we find in Afghanistan. So if there are different kinds of people are using this road, then the road should be safe for everybody. But nowadays the roads are being designed in a way that it is only safe for people who are in a car. Now people who are driving a car are already safe. They are inside a metal box. They are already safe. So what we want to do as part of this program is to change the mentality of everybody who is working in transportation, road design, traffic police. We want to change the whole approach of the mindset to give importance to everyone who is using the road. Whoever is walking, whoever is cycling, whoever is going on a bike without any motor, we call it non-motorized transport. Project was very difficult to get because we got the project during the transition in the government, but we still convinced our donors to fund this project. The project is about $500,000. It is for 2 years. We have also now extended it for end of this year to complete the projects. We have already completed most of the activity in Kabul. Now we are working in Jalalabad and in Mazar. In Jalalabad we are working in PD3, PD1 and this location. نننې غونډه په دې موضوع باندې دا چې څه رقم وکولی شو چې د حادثات یا د واټ یا د سړک په مخ باندې د حادثاتو جلوګیري وکړو د جلوګیرۍ نه که چېرته مونږ وګورو معنا اوله دا د څه رقم دی او چا ژوند وژغورو د ژوند ژغورلو دپاره دا چې ترافیک خپلې هلې ځلې ډېرې کړي دي د تعلیماتو په بخش کې د لیسنس د تعلیماتو په بخش کې د تعلیم او تربیې په بخش کې مونږ صنفونه کورسونه په شخصي او نظامی قطاعاتو ټولو ځایونو کې مونږ دایر کړي تر څو پورې حادثاتو کچه یا ګراف راکته شي ګراف په کته کېدو باندې همکاري ټوله د ملت ته مونږ په چوکونو کې ولاړ اشاره ورکوو مګر هم اشاره منونکي ملت دی ډریوران دي که دې چېرته پالنه ونه کړي دغه اشارې دغه د لوحو لواحیو سره بلدیا پیدا نه کړي دوی مراجعه ونه کړي نو د حادثاتو کچه به څه رقم یا دا ګراف به څه رقم راکته کړو غټ فوکس یا د خلکو ته نظر چې کوم دی دوی ته د قانون سره د بلدتیا ده
تاسو خو دا وایئ چې د چپ لاس او راسته لاس مګر زه تاسو یم یو ډریور د افغانستان لاس یا جلو موټر ته په جلو ناست دی مګر هماغه د چپ لاس نه استفاده کوي هغه په دې نه پوهېږي چې د افغانستان د 19مې مادې مطابق جریان د ترافیک په راسته لاس یا په ښي لاس وجود لري باید د ښي لاس یا د راسته لاس نه استفاده وکړي مګر هم همدغه وتل د چپ لاس استفاده که چېرته په ګولایانو کې کېږي همدغه د زموږ په لویو لارو کې ناوړه پیښې رامنځته کېږي واقعیت سره شته همدې دپاره موږ چیک پوینټونه د ښار په بېلابېلو حصو کې تاسو به هم شاید حال هستئ په بېلابېلو حصو کې موږ چیک پوینټونه ایجاد کړي هغه وسایط چې باقیداري لري هغه وسایط چې اسناد نه لري هغه وسایط یا د وسایطو ډریوران چې لیسنس نه لري هغه وسایطو ډریوران چې لیسنس لري د هغې نه پوښتنې او لارښوونې ورته بیا هم تکرارا کېږي تر څو دوی د دې درست او دقیق استفاده وکړي یعنې که لنډه طور باندې درته ویم چې څوک د قانون سره بلدیت نه لري څوک د لوحې د پیژندنې سره بلدیت نه لري چې ما پرون هم امتحان اخیستی او چا نه د چارې د لوحې پوښتنه وکړه مګر هغه ماته د ګولایي په لوحې لاس کېښوده چېرته موږ دغه برنامې په واقعیت سره تطبیقو ستاسو د کامرو د لینز په ذریعه دا د ملت ته ورسیږي زموږ ویناوې ورسیږي د یو ان هابیتاتو د موسسې دغه کړنې چې د ښاروالۍ د ترافیک د ادارې سره په هماهنګۍ په مخ روان دي او ستاسو دا نن ټول چې دا ژورنالستان صاحبان راحاضر شوي دي د دغه دپاره چې زموږ غږ ستاسو د کامرې ستاسو د مایک په ذریعه هغوی ته ورسیږي چې چا ته رسیږي زموږ د ادارې ته د مراجعه وکړي د درس او د تعلیم او د تعلیم و تربیې بخش ته د مراجعه وکړي د لیسنس د پیژندنې د قانون او مقررات د ترافیکي د پیژندنې سره باید بلدیت پیدا کړي کوم کار چې د یونین هابیتات ادارې لخوا دی د ښاروالۍ او د ریاست ترافیک په همکارۍ باندې کوم کار شوی دی او شروع دی او روان دی دا خو ډېر ښایسته او ښکلی کار دی ځکه چې دغه علایم د ترافیکي چې کوم یو دي د سړک په سر باندې او په سړک د پاسه چې کوم دی لګولي یا رسم کړي دي دا د شاګردانو د ډېر د پاملرنې وړ ده ځکه چې شاګرد کولی شي چې دغه لایحې نه په استفاده باندې د خپل مسیر د لارې په کوم شکل چې لازم دی هغه باندې دی تعقیب کړي موږ خو خپله د خپله تعلیمي اداره ده او دغه د مسجد چې کوم دی د عامه پوهاوي په عنوان باندې موږ ټول شاګردان ته پرون هم رسولی بیا هم موږ رسوو چې شاګردان همیشه د کور نه چې راځي د سړک د ښي غاړې نه استفاده وکړي همداسې د هغه ځای کې چې د ادارو یا د خلکو د تګ راتګ علایم دي هغې ځای نه استفاده وکړي د سړک په منځ کې لاړ نه شي دا د دې دغه کوم کار چې دی دا دې لپاره دی چې د حادثاتو مخنیوی وشي ولې چې دا د انسان د ژوند او د مرګ د ژغورلو او د احتیاط او خصوصا د ننګرهار د ترافیک د مدیریت د خوا نه او دغه کومې موسسې د خوا نه چې دا په دغه باندې اچول شوی دی په لاره اچول شوی دا یو ډېر اهم او مهم ګام دی د انسانانو د ژوند په رابطه باندې نو الله دې وکړي چې دغه کومې لارښوونې چې دوی ته شوي دي دا ډېر په موثق او په مؤثر ډول باندې دا ترسره شي نو انشاءالله چې موږ په دې باندې خوشحاله یو